دا د وړه حدیثونه ده ده کې د بوخاری او مسلم شریف او د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د لور په شان کې دي چې لور یا د فاطمه رضی الله تعالی عنها او د علي رضی الله تعالی عنه باندې نو د ابو جهل لور وا هغه کبلي و او دا خیالو چې دا علي رضی الله تعالی عنه تعالی نه توادش علي رضی الله تعالی عنه ام داړو چې ګنه زو د ابو جهل دی لور سرا وعدو کومو د نبی علیه الصلاۃ والسلام لور په وعدو د ابو جہل لور په مسلمان او بیا رسته نو نبی علیه الصلاۃ والسلام تی دي لور وی چې یره د شانتی کتاب روان دی او زپه خپې ما نو ګوره چې فاطمه خپوا نو پیغمبر علیه السلام هم په دې کار باندې خپاو چیرې داسې زما د دا لور د خپې نه نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه ته چې د ما بچې فاطمه رضی الله تعالی عنها دا د خپشي نو نبي عليه صلوات و سلام دغه تبروالو دغه د ابو جهل جا... چکم تبر ده اغي اجازه غوhto چې کچ رستا سو اجازه نو مونږ به دارښت ورکو نبي عليه صلوات و سلام فرمایل الا ان بني هشام ابن المغيره خبر شيتا سو دا خبر اوره چې بني هشام ابن مغيره دغه خلکو استاذانو ني دي زمانا اجازه غاړي زمانا تپوس کوي ايون كه بنتهم علي ابن ابي طالب چي دي داخله بچي او داخله لورو علي رضى الله تعالى انحو لا پنیکا باندې ورکی دا خلق د دي جنيدا طرف والا زمانا اجازه غاړي چ زمونګه دا بچي دي اشتري و شي نه کادي و شي علي رضى الله تعالى انحو ترا کانا خوې فلا اذنو لهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ذیل اجازهت نور کوما زما د طرف د خلکو ته اجازهت نشتا د لور د ورکولو علی رضی الله تعالی نحوتا ثم بیا وی وره چې ذی اجازهت نور کوما په دویم ځای وی بیا په دریم ځای وی وی ذی اجازهت نور کوم د خلکو ته داد نبی علیہ السلام و ناوا ټیک تا بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی و ايلا ان يحب ابن ابي طالب ها کشريه خبره پکې اجازهت په ور کوم درېدل خوې اجازهت نو ور کوم خوبه سلامم زلباني یا په درېم زلباندی وي و کچره دا سه خو خې د علي رضی الله تعالی عنه چا بو طالب بابا بچې با ده کداغه دا خبره خوشاله په دې باندې تیاری غې دتا ايو ثل لقبنتي چې زمالور لره طلاق ور کیده مالور کی دې پریدي نو کدما بچې پریدي و ين كه حبنتهوم او داغي لور سره وادكي بیا دا غير تبر اغي جني سره وادكي نو با سيد اداسي ف ان ببنتي نبي عليه صلوات و سلام مې دما دا بچې چک مادا فاطمه دا دما دړو ټوکړه دا د دې خوشالي زم ما خوشالي ده د دې درد زم ما درد دي او دا چې په څخه پکيږي پاغه باندي نبي عليه السلام به څخه کېما ويؤذی ويؤذی نیما ازها ما خپکې مالا درد راکې اغه کار او په کم باندي چې فاطمه خپکېږي نو ګور وتا د نبي عليه السلام د کدي زمانه کې هم ساده چې مثال رستو بل زنا نارالا بل زنا نارالا او دا غېنه انتشار پیدا کیږي قرآنيږي جګړه پیدا کیږي فساد او دوشمنی پیدا کیږي نو دا غې کچره ته په حساب کتاب باندې پويږي نو دا غې مخنيوه پکار دے نکاون سلور جایز دي نکاون دایو سړیده دا پارا قران وی لري د مثنا او ثلاثا او رباع خو خبر دادا چې کله پدوه مو پدریم واده باندې ته پويږي او حالات ته ته ګوري چې د دې نه دښمني جوړيږي د دې نه شر لاړيږي نو باید کار کاغد سپینوزر وکړ دې خو هغه نه کول بیا سره زریخه په دې باندې مزان پواکا نو پیغمبر علی صلوات و سلام یو مقصد داوم چې دا, ابو دا ابو خود ابو جهل لور د مثال ابو جهل خو سردار د کوپر تیر شوی دی او دا بل لور چکماده دا د سردار د انبيو لور دا دا ټولو انسانانو د سردار لور دا دا ټولو انسانانو کې چې کوم سیدالعتقیا ده غره د پړزګار او د دیندار او د نیکانو مشر د محمد رسول الله بچیدا نذاب او اور او اوبیو قسم له یو ځکیږي او خامخا غزړی خبري د ابو جهل اغه ظلمونه داغه غزیاتي اغه خود نبی عليه الصلاه و السلام دی بچی لري وکنا چدا دراله پیغمبر صلی الله علیه و سلم لا اور ډیر خپه بوه چې دې سړی او د دمرګر اور ډیر دیاته وکاو نو نبی صلی الله علیه و سلم وایي چې ګورا کچره علی سیف زماده لور پریدی مثال د دې پرخودو ته تیاری نو بیا ټیک تدبی اجازه تورکم او کنه دا سي نه زماده لور سره د اغه د ابو جهل د لور د یوځای کېدو دته تیار نه موده اجازه زده دغه خلکو لا نو ور کوم روستو علي صاحب بیا بلوا د بلوا د کلم دي سيدا نبي عليه الصلاه و السلام پاغه کی رکاوٹ شوه نه دي خدا الله د پیغمبر یو کار چکمي یو خبره چکمي ناغه د ډیره حکمتونوي پاغه کډیره فائدای نو د نبي عليه الصلاه و السلام اجازه نو ور کول داغه خپا کول د ب بیا شريعت او خلاف خبري چي او سړي یو کار کین علي صاحب بداغه واخ کدا کار نه وکړې هاه چ نور رشتي کوم بیا مثال کړي دی بلوا دی کړي دی پاغي باندې نبی صلی الله علیه و سلم خپکان نه دې کړې نه په فاطمه رضی الله تعالی عنها بد غنلې دي شهر ادا تا غنې خو نه کړو او نو سړی باندې دا پابندښت چې غنې دی بیا وادکی او دویم بنکی خو خبر ادا دا چ کله دا غینه په سات جوړیږي دا غینه جگړی جوړیږي بیا کله تا غخذ دا را وجنی کله غه شړی اوس پکایې کله دا غی اولاد بیا په کوسو کې خیرون او سوالونه غواړي او کله د انسان تذلیل په داسې طریقه باندې کیږي لکه څنګه چې زمونږ په پښتونخوا معاشره کې کمی صاحب کتاب روان دي نو بیا غی کې گزاره پکار دا ویختیاط پکار دی دا بل حدیث پاک دی د نبی صلی الله علیه و سلم چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلیو چې ګور دا د ماده د لور چې د فاطمه رضی الله تعالی عنها دې سره زمامینه دا دې سره چې مینه ساته دا ما سره مینه دا د ماده بدن ټوکړه او چې وزل را نبی علیہ الصلاتو والسلام او پیغمبر علیہ الصلاتو والسلام سره خپلې بیبیانه نو فاطمه رضی الله تعالی عنها ته نبی علیہ السلام اورې د خولې کړه او واکی وتسوې نا په جړاښوا بیا چې خپاو خپاو نبی الله صلاتو والسلام به بچی راشه بیا وتغکه سوې نوې خاندل خوشاله شوا بی بیا نو بیا د نبی الله صلاتو والسلام د دینه تاسو کو چې دا سو اغه وتوي دا د ما د پلا راز دی او ما ته ویری دي چاته باوې نه نو زنه ویمه بیا چې نبی صلی الله علیه و سلام کله وفات شره دنیا نه لاړو نبی بیا نو وتوی چې دغه خبره خوراته وکړه ناغه وتوی وي نبی عليه الصلاه والسلام پړوم بي دل چې ما ته غواکې سوې زپه جړاشم او خپه شوم ناغه داوه چې ما ته وی چې هر کال بجبريل پر اوځ کې یو ځل راتاو ما سره به قران وي او دې روز کې دوا ځل راغې نو رادینه معلوميږي دا چې زما د وفات وخت نږدې دی او زه د دنیا نه روانم په داسې علامات او پاسار وباندې پويګم نو زړی را خپه شوم او ما جړل چې زما د بلار د وفات وخت قریب را روان دی نږدې بیا نبی علیہ الصلات والسلام چې کله زخه په ولیدم ما ته غوکه دوه ما خبره دا وکړه چې زما د اوات نه بعد چې در دنیا نه لاړ شم نو زما په اولاد کې زما په کور والو کې زما په بچو کې لومبه به تې چې ما په سی برابرځه او ما سره به الته یوځی کیږي وی زخه شالشم چې زیبا د نبی علیہ الصلات والسلام سره لومبه ملاقات زما به کیږي پاستمرګا او د نبی له صلاتو و سلام دا خبر ا ما د پاره دړو تصاله او دړو د غټي دوشوا چې نبی له صلاتو و سلام وی راټوی چې الا ترضوینا انت کونی نبی له صلاتو و سلام فاطمه رضی الله تعالی ان هاتوی تپ دیبانده رضانه او خوشاله ني چې غني دې تو سيدت نسایل عالمين تبا سردار د ټول مخلوق د زنانو پټول مخلوق په زنانو کې استا مقام لوي دي نو ستاره پر دا د خوشاله خبر نه ده دا, دا چې کلاغه خپه ونو ته وي خپکه ګما ته د مخلوقات په زنانو کې استالوي مقام دتا الله درکړي او سيدت النساء هذه الامه او پدي امت په زنانو کې پټول زنانو کې ته سردار استا مقام لوي دي ته پیغمبر لې صلوات و سلام بچاي ته سردار د انبيو بچاي او تعالی الله دا مقام دار کړي له وی مقام دار الله دار کړي نو مخ پکې گا نو پدی باندي دا غړ راغون شو او خوشاله شو چې نبی عليه الصلاه والسلام دور تر تسلي خبري وکړي زيره ورک